بله سلام ګران زده کوونکو، زه یو ګشت بیا راغلم چې تاسو ته یو څو سویډني جملې په پښتو ژبه کې تشریح کړم. اول د تاریخ نه شروع کوو. نن تاریخ ده 10. نن اصلا شروع کیږي د دوشنبه 10 د augusti 2020. Idag är det måndag 10 augusti 2020. Ja, تیر سوی میاشت یولی او راتلونکي میاشت سپتامبر. تیر سوی میاشت یولی او راتلونکي د سپتامبر. میاشت اوگست است تکرار روم. یانواری، فبرواری، مارس، april, maj, juni, juli, augusti, september, oktober, november, december. او د هفته ورځې دي: måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. دا رسمی ورځې دي. د مانداګ نه تر فریدا 15 ورځې. رخصتي ورځې کوم ورځې دي؟ لوردا او سونداګ. کوم هفته ده؟ هفته بدل سو. دغه هفته ده درې دیرشم هفته ده 33. ښه، اوس زو یو پاورپوینټ لرو. هغه پاورپوینټ ګورو چې پکې کوم شیان دي. ښه، ولې چې زموږ درسونه لاسو پښو دا شیان ده د بدن اعضا ده. هغې لپاره موږ دغه پاورپوینټ تاسو ته تشریح کوو. بیا زو د تاسو اصلي درس ورته. ښه، سترګې ته وایي ögat, halsen, stuni, näsan, passa, örat, rygg, huvudet, sar, näken, گردن، munnen, خله. huvudet سر ته وایي. دلته غوښتلې ده چې د یو سر ټول اعضا تاسو ته تشریح کړي چې په یو سر کې کوم شیان شته. مثلا ögat, näsan, munnen, halsen, näken och örat. زو ښه، د دې نه پس ته زو دغه بل پاورپوینټ ته. ښه، د سر هغه شیان مهم شیان مو وویل. اوس چې ټول ځان اعضا وایو ګورو. huvudet سر ده. örat بیا تکرار سترګه. näsan پزه. munnen خله. halsen stuni. magen sketa. Magen sketa. Fingret. Fingret gota. knät زانو درجه. foten پښه. دومره جای ده پښه. ټول پښه نه، تنها دومره جای. تون مونږ ورته شست وایو. شست تنها دغه لویه انگشت. örat غوږ.
nacken غاړه axel شانه یا axel کېږي اوږه او ځو مخکې ryggen کېږي ملا یو نیم پلا شاید تاسو ملا درد وکړي ملا ته وایي ryggen لاس مګر دا armen ټول لاس ته وایي ټول لاس ته armen وایي handen لاس تر دغه جې پورې تر بند پورې لاس ته وایي handen benen ټول پښه ټوله پښه ته وایي benen benet ټول د دې جې نه تر دې جې پورې دا مو پاورپوینټ اوس زو خپل درسو ته هغه کسان چې هیلتید ده او دلتید ده هغه کسان چې دلتید ده شروع کوي د دې جې نه دغه جای نه د تاسو درس شروع کیږي تیر هفته مو ا حرف وویل اوس نوبت ده او دلته QR کوډ لري تاسو دې ته غوږ نیسئ څو ګشته بیا ورپسې تاسو خپل غږ ثبتوئ دا وایي او خپل غږ ثبتوئ او یا ماته یا هم لیسه ته لیږئ اصل کارخانگی ما شروع کیږي د دغه جای نه ویل د هور میکی کلوکن ساعت څو بجې ده ویل د لس دا تنها تاسو وایئ den halv 10 den halv 4 تنها تاسو وایئ مګرم دلته عین شی ده خو مګرم دلته بیا تاسو لیکئ هور میکی کلوکن ساعت څو بجې ده دلته لیکئ چې ساعت څو بجې ده زو مخته ګورو نور کوم شیان ده دلته دا هم د نن ورځ کارخانگی ده مانداگ 10 augusti ویل د قیچي وکئ دغه په شا کې لیکل سوې ده چې دا څه شی ده او په مخ کې عکس یا تصویر ده تاسو باید دا ووایئ او د دې په مورد کې خبرې وکړئ اول کوشش وکړئ چې د دوی نومونه تاسو زده کړئ بیا چې مو زده سو بیا تاسو کولی شئ چې دوی ته جملې جوړې کړئ دا شای ده دا د هغې باقي مانده ده او دلته تاسو یو فلم لرئ چې دغه فلم د وجود اعضا تاسو ته تشریح کوي دا فلم باید تاسو یو آرامه کوټه کې کښېنئ او په آرام اعصاب دې ته غوږ ونیسئ دا هم د نن ورځ کارخانگی ده وایي skriv namn på kroppsdelar وایي نمونه د بدن اعضا ولیکئ دلته وګورئ مثلا مون راوړئ او دلته ولیکئ مونن او دلته QR کوډ هم لري تاسو ته دا ټول لغتونه تکراروي د دلتید کارخانگی هم دلته خلاصیږي او د هیلتید کارخانگی دوام لري هغه کسان چې هیلتید د کارخانگی د دې جنه شروع کې دغه تکست چې تاسو تیره هفته مو ویلې ده نن تاسو هغه تکست دغه جای کې لیکئ بیا ورپسې دغه یو
فلم ده، لنډ فلم ده، هغه د انسیکت په مورد کې. انسیکت چی شي ده؟ انسیکت څیرې ته وایي، یعنی هغه شیان چې د څیرې مربوط کیږي. نو کیو آر کود دلته سته، تاسو کولی سئ دې ته غوږ ونیسئ او زده یې کړئ. ښه کارخانګیان ما فکر کوم چې همدومره و، نور شی نسته و. خدایو کې چې تاسو پوه سوي یاست. بیا هم که کوم سوال پیدا کیږي تاسو کولی سئ ما سره د 8 بجو نه تر 12 بجو په تماس سئ یا هم لیس سره په تماس سئ. ښه ورځ ولرئ. خدای مو په امان.